د شیخ عبد السلام رحمت الله علیه لنډه پیژنده د اسلامي نړۍ ستر پښتون عالم شیخ عبد السلام رستمی په 2014 کال نومبر په 14 تاریخ د دوشنبه په ورځ په حق ورسید. مرحوم شیخ عبد السلام د زرګونو عربو او عجمو استاد او د قران ستر مفسرو. نوموړي د خپل ژوند په اوږدو کې تر سلو زیات کتابونه لیکلي چې تر ټولو زیات یې د احسن الکلام په نوم پښتو تفسیر دی چې په 9 جلدونو کې چاپ شوی دی. پیغام ټلویژن د نوموړي مړینه ستره ضایع بولي. کورنۍ او خواخوږو ته د تسلیت مراتب وړاندې کوي او د لوی الله جل جلاله څخه ورته د مغفرت سوال کوي. د شیخ عبدالسلام رستمی لنډ ژوند لیک زوکړه. شیخ عبدالسلام د مولوی عبدالرؤف رستمی زوی د خیبر پختونخوا ایالت د مردان ولسوالۍ د رستم کلی په کندر سیمه کې په 1928 لمریز کال کې په یوه عالمه او متدینه کورنۍ کې زیږیدلی. پلار یې په کلي کې امامو او خطیب و. همداراز ترونه او ماماګانې هم د سیمې ستر علما او مشران. زده کړه. ابتدائی زده کړه یې له خپل والد صاحب څخه کړي. وروستو د فیض الاسلام په مدرسه کې داخل شو او 3 کاله یې هلته زده کړې وکړې. د ابتدائی زده کړو وروستو دارالعلوم اسلامیه کې شامل شو او هلته یې نحو، صرف، بلاغت، منطق، فقه، تفسیر او حدیث زده کړه. شیخ عبدالسلام له ماشومتوبه زکی و. هغه مهال چې نوموړي په مدرسه کې زده کړه کولې د کلي ماشومانو ته به یې تحت لفظی ترجمه او د فقه ابتدائی کتابونه تدریسول. د ابتدائی او ثانوي زده کړو وروستو د لوی دورې کولو لپاره اکوړه خټک ته ولاړ. د سیمې مشهورې مدرسې دارالعلوم حقانی تر څنګ مدرسې کې یې د مولانا عبدالرحیم بهبودی سره د حدیثونو لویه دوره وکړله. شیخ عبدالسلام د لوی دورې وروستو په تدریس پیل وکړ او په کلي کې یې د ترجمې سربیره د فقه کتابونو په تدریس پیل وکړ. همداراز یې په دعوتي کارونو هم پیل وکړ او وخته وخت یې په مناسباتو کې محاضرې وړاندې کولې. وروستو د مشهور دینی عالم شاه منصور باباجي سره د تفسیر دوره پیل کړه. همداراز یې په شابان او روجو میاشتو کې یې د پنجاب په راولپنډۍ ولسوالۍ کې د سیمې د ستر مفسر او محدث غلام الله خان سره تفسیری دوره وکړله. شیخ غلام الله چې د نوموړي ذکاوت او پوهه لیدلې وه نو وصیت یې وکړ چې تر وفات وروسته به د ده پر ځای د قرآن تفسیر شیخ عبدالسلام کوي. تدریس. شیخ عبدالسلام تر دې وروستو بیرته خپل کلی رستم ته ولاړ او هلته یې د تعلیم القرآن په نوم مدرسه تاسیس کړه. په دغه مدرسه کې به د حدیثو دوه دورې کېدلې، یو عوامو او طالبانو ته او دومه دوره علما او استادانو ته کېدله. په لمریز کال 1991 کې د نوموړي مخالفینو د شیخ عبدالسلام پر مدرسه برید وکړه او په جوابي برید کې د بریدګرو څخه یو تن عمر. شیخ د دغې وژنې په تور زندان کې واچولې شو خو 8 میاشتې وروستو له زندانه خلاص شو. زندان د نوموړي په ژوند کې جلا تغییر راوست. د زندان دننه یې تحفة السجن ولیکلو او همداراز بې ساري پښتو تفسیر احسن الکلام پر لیکلو یې پیل وکړ.